السلام عليكم ورحمة الله. دا سجادة دا دير وارين راغلي دي دو مياشتي مخي مات راغلي هو دي ما شوم عمر دي شبك مياشتي دا دي دا ما شوم شكم دي دا پايدايشنا پا مخي باني بيمار دي ويخته طول خطلي و سيناي خرابا و او جاتكا با پيرات لا دا سوا دير زياد داخل شو دير وکره دو بلکون روپای ویچ زمان اولا گي دلي دو مياشتي مخي چه راغي استريمي تواغا ستا پسنو تو کلو يو ما شوم دا دي پا دي مرز باندي وفات شوه دي ماشوم ته دوايي نه سٹارټ کړلې مې یو قسم دوايي درکومه او 15 ورځې کې به حقیقت زما چې سم نه خیال دی چې په دوايي یا په دریم ورځ باندې ماشوم ټیک شوی وو دې ماشوم ته یو مرض دی هغه ته وایي د وټامن اچ کمې وټامن اچ او دا ډیر عام دی ډیر ماشومان مونږ ته راځي دې مول پلار په خپلو کې رشتہ دار به خامخه یا اټوسومل ریسس دی دې ته وایي بایوټین یا بایوټینایډز ډیفیشنسی دته وی ملټیپل کاربوکسیلیز ډیفیشنسی دا ماشوم ته هر قسم علاج ورکړی شو او خو په یو حال باندې د ماشوم ریسپانس کاو نه د سیوا او ما وته یو شربت او یو ګولې ورکړی دي او دا ماشوم ټیک ټاک دی 100% جټکې بیان دراغلی ویخته د بالکل په سر باندې یو ویخته اوم نه وروزی رات ما چې سم نه خیال دی اوم جوړېدلې وي اوس پر دې ماشوم دا ویخته د سلو مې شپس بالکل نارمل لا وخیږي خو دا دوايي به څومره موده استعمالي چې څومره ژوندګي ده ځکه چې په دې کې د وټامن اچ کمې ده اچ وی هیرستا ویښتو ته او د دې په دې ویښتو کې د دې په دې سرمن کې د دې په دې وجود کې دا بایوټینایډز وتوي په آغي انزایم کې کار کوي او د دې نه بغیر د ژوند پاسیبل نه دي تاسو ته وایم چې دا سې مدزونه اومشته ده چې په آغي کې بعد د ماشوم ویښته خيږي سرمن به وچی جټکی به پیرازي او ماشومان به وفات کیږي د دې نور ماشومان ته وز د قشان چانس ته چې دا مرز پکې راشي ستو ماشومان دي نور دي وز ژوند دي دا یو دی وز دا اټوسومل ریسس یو دی نور بچي د قشان کې دي شي نو موږ ته وایو چې نور بچي مر اوړي کرا اوړي ځان به منټ دي تیار ساتي چې اوبم دي سي پیدا کیږي کني نارمل به پکې اوم وي دا نه دا خو دا ماشوم به د عمر بل دا ګولې استعمالي او دا به ژوندې ګرندې یې جړکې او بنره جوړ ټیک ټاک وي دته وایي ملٹیپل کاربوکسیلیز ڈیفیشنسی السلام علیکم